Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu Alaikum. Grano Malgoro. Imar Pakistan Pashto Learning Channel. Again with another informative video of Microsoft Excel. د نن ټاپک ډیر مهم دی. تاسو ان پورې ویډیو ګورئ تاسو ته به ډیر څه زده کړئ ان شاء الله ملو شي. Dynamic fully auto serial number with the help of aggregate function. Dynamic fully auto serial number څه مطلب دی چې کله تاسو سره ډیټا وي او ډیټا بیا ډیره زیاته وي تاسو کله څه انټر کوئ کومه ډیټا انټری کوئ نو د هغې سیریل نمبر به اتوماتیک تاسو ته د هغې نمبر وایز راځي اپډیټډ به راځي که تاسو یو رو هیډن کوئ یا هایډ کوئ یا ډیلیټ کوئ هم په هغې باندې څه اثر نه غورځېږي. رو هایډ کیږي یا ان هایډ کیږي هم پې اثر نه غورځېږي او رو هایډ کیږي یا ډیلیټ کیږي هم په سیریل نمبر باندې اثر نه غورځېږي. راځو ډیمو طرف ته. تاسو ګورئ دلته کې ایکول ساین به واخلو. اګریګیټ چې زه څنګه ای ډبل جی واخلم نو دا راشي اګریګیټ. دا ډبل کلیک کې یا د کمپیوټر د لیپټاپ د کیبورډ نه ټیپ بټن پریس کې نو اتوماتیکلی به هغه تاسو ته راشي چې ایکول اګریګیټ. بای ډیفالټ په دې سره پرنتسیز اوپننګ پوزیشن کې راشي. تاسو وایئ چې دې سره خو څه ډېره لویه قصه چې کوم دی اوپننګ پوزیشن کې هم راځي نو په دې هم ځان پوهېږئ. ښه د اګریګیټ د فنکشنز په ذریعه باندې که تاسو وګورئ که نه دا 1 دی او دا ایوریج دی دا 2 دی او دا کاونټ دی. دا څومره فنکشنز چې په دې کې منشن شوي دي آلموست 1 نه 19 پورې دي. دا فنکشنز تاسو د اګریګیټ فنکشنز په ذریعه باندې تاسو د دې نه مدد اخیستی شئ. ښه په دې هم ځان پوهېږئ که نه چې دا 1 او ایوریج څه مطلب دی. دا 1 چې دی که نه دا د ایوریج فنکشن کوډ دی په دې اګریګیټ کې دننه. دا 2 چې کوم دی دا د دې کاونټ چې کوم دی کوډ دی. دا 3 چې کوم دی دا کاونټ یا کاونټ ای ورته ویلی شي دا د هغې کوډ دی. 4 د میکس کوډ دی دا د دې کوډز دي. نو که تاسو دا مینولي ټایپ کوئ نو هم ریزلټ درکوي او که د دې ځای نه ډبل کلیک وکړئ هم تاسو ته ریزلټ درکوي. نو اوس ګورئ ښه مونږ اټومیټیک ډاینامیک سیریل نمبر مونږه څنګه لګوو. دلته تاسو وګورئ که نه دا 3 چې کوم دی کوډ چې کوم دی کاونټه که زه 3 واخلم دغلته نو هم به ماته راځي او که زه ډبل کلیک کړم نو ماته به 3 راشي. څنګه زه ډبل کلیک کړم هلته به 3 راشي. اوس دلته کې لږ سینټکس ته ګورئ لاندې ښه 2 سینټکس راغله کلیر شو. اوس چې زه کومه ورکړم تاسو ته به نور هم کلیر چې زه کومه څنګه ورکړم نو د کومۍ د پریس کولو سره سره ماته بل آپشنز کولو شو. آپشنز کوم کولو شو دا 0 کوډ چې دی دا وی اګنور nested subtotal and aggregate functions دی. 2 ignore hidden rows nested subtotal and aggregate functions دی. نو چې کوم آپشن زما په دې کې پکاري زه به هغه دې نه ډبل کلیک کوم یا به د هغې نه دا کوډ اخلم یا به د هغې نه زه کوډ اخلم. نو اوس ګوره په دې ځای کې زما دپاره پکار چې کوم دی د سیریل نمبر دپاره چې کوم یې زه ډاینامیک کوم اټومیټډ اپډیټډ ماته میلاویږي نو زه به راځم دې آپشن ته 5 نمبر ته اګنور هیډن روز. زه به ویم چې که مطلب زه یو رو هایډ کوم یا ان هایډ کوم یا ډیلیټ کوم یا نه ډیلیټ کوم خو چې زما سیریل نمبر چې کوم دی هغه اپډیټډ وي هغه اټومیټیک وي نو اګین که دا زه ډبل کلیک کوم نو هم فنکشن ریزلټ ماته راځي او که دغه د زه 5 پریس کوم هم راځي. ډبل کلیک مې ډبل کلیک د څه لپاره دی د اګنور هیډن روز د هر کوډ مخې ته تاسو ته ډسکرپشن لیکلی دی. 5 مې ډبل کلیک کوم 5 راغی. بیا اوس ګورئ ښه بیا چې زه کومه واخلم که دا کوم چې هایلایټ کېږي دې ته ګورئ سینټکس ته نو ما ته څه وایي ما ته وایي چې اوس ما ته ایرې راکړه. نو ایرې زما کوم نه زه ورته ایرې داسې ورکوم که نه چېرې زه دې ځای کې ګورم که نه دا نیم دی نو زه به د دې ځای نه نیمز ټایپ کوم که نه دا به ټایپ کوم ښه ته به راکوځېږم که نه نو زه په دې ځای کې چې کوم دی سلیکشن د دې ورکوم چې څنګه دا کلیک کوم نو سیو واخیستلو E6 دا ای کالم دی او دا 6 نمبر چې کوم دی دا رو دی واخیسته. اوس څنګه چل به کوئ اینی بټن باندې نه پریس کوئ تاسو به څنګه چل دا شفټ به تاسو پریس کړئ او دا دنی دی دا ډبل کولون چې کوم دی دا به تاسو واخلئ واخیستلو اټومیټیکلی د E6 نه بله کاپي واخیسته E6 بیا ډبل کولون د شفټ سره هم واخیستل او E6 بیا به د دې E6 تر منځه په دې میډل کې ودرېږئ. دا E6 چې کوم دی که نه دې فارمولا بار کې هم تاسو کتلی شئ ښه دا E6 دی دا E6 دلته چې ودرېږئ که نه تاسو به د ډالر ساین واخلئ د F4 سره واخیستل هغې سره. اوس مخکې ګورئ ښه اوس وګورئ ډالر ساین د E6 د ای نه مخکې هم ډالر ساین راغی او د 6 نه مخکې هم د دې څه مطلب دی د ډالر ساین سره دا لوګ کېږي
دا ابسولوټ کیږي. په دې باندې هم یو ویډیو پرته ده په MR پاکستان پښتو لرنینګ چینل باندې چې ابسولوټ ریفرنس یا تاسو وګورئ کنه چې کوم ریلیټیو سیلز دی دا هغې څه ډفرنس دی هغې ویډیو تاسو هم کتلی شئ. دا لوک شو دا E6 دا به نه ډسټرب کو. کلیر شو. کرسر مې دې ځای کې راوستو او دا بریکټ مې ورپسې بند کړ او انټر مې ووه. دلته اوس وګورئ که نه ما ته 0 راغی. 0 ما ته ولې راغی؟ ځکه چې دې ځای کې زموږ یو نیم هم نه منشن شوی او دې فارمولې ته د فارمولا بار ته بره بیا وګورئ ښه. ایکول اګریګیټ شو 3,5, E6 هم ډالر ساین کې واغېسته. یو E6 هم چې کوم دی هغه هم نه ډسټرب کړی. بریکټ هم بند کړه 0 راغی. دلته کې که زه اوس نامه منشن کړم سې د دې نیم دی A او څنګه زه انټر کړم یا ښکته راکوزېږم دې بل سیل ته نو ما ته بلته راشي 1 اټومیټیک شو. اوس ګوره ښه دا مزید څنګه تاسو کار کوئ. دا فارموله خو صرف یو شوه دلته که نه په دې سیل کې که نه نو چې دا تاسو څومره هم ډریک کوئ ښکته ایون چې که تاسو ان نمبر رو ته هم زه تاسو ته به ریزلټ درکوي د ډریګینګ نه بعد به تاسو ته ریزلټ درکوي. ټیک شو جي. نو زه دلته کې ودرېم دې پلس ساین غوندې راغی او دا مې ډریک له سپوز د دې ځای پورې دا د کوم ځای پورې راغی دا 12 دی. دا 12 نمبر رو ده. دې ته وګورئ دې ته وګورئ دې ځای کې دا ډي او 12 دې ځای چې زه ودرېږم که نه دا ماته راکړي دا سیل نیم ماته راکړي دا ډي 12. د ډي 12 پورې ما ډریګینګ وکړو. د ډي 12 پورې به دا ما تاسو اټومیټیک چې کوم دی نو هغه راکوي سیریل نمبر به راکوي. ګوره A شو B C چې څنګه راکوزېږي هملته ګوره سیریل نمبر ته D دا سپوز لکه دا نیمز دی داسې اگزامپلز ورکوم اټومیټیک به خپله باندې راکوي. ټیک شو. اوس ګوره چې کوم ځای پورې ما ډریګینګ کړو هغې پورې خو ریزلټ اوکې راکوي خو که د ډریګینګ نه زه ښکته راځم نو بیا ما ته ریزلټ نه راکوي. څنګه نه راکوي؟ د دې مطلب دا دی چې زه ډریګینګ به چې زه څومره پورې واخلم څومره پورې ډریګینګ وساتم نو ما ته به ریزلټ راکوي. دا زه ډریګ کوم نو ما ته به دې ځای پورې ریزلټ راکوي. او څنګه راکوي؟ اټومیټیک 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 په دې کې څه ډفرنس نه راځي څه فرق نه راځي. دا هم یاد وساتئ. مونږ ولې وایو چې مطلب که یو رو مونږ هایډ کوو یا ډیلیټ کوو نو هم په دې سیریل نمبر باندې به څه فرق نه پرېوځي. هغه څنګه هغې ته وګورئ. سپوز دې ځای کې ودرېدم دا یو رو ده دا کمپلیټ یو رو ده او دا زه دې ځای نه واخلم دا زه رایټ پې کلیک کړم. ټیک شو. او دا زه ډیلیټ کړم دا ما ډیلیټ کړه. ډیلیټ شوه هلته سیریل نمبر ته وګورئ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هېڅ فرق په نه پرېوتی. کلیر شو. دلته زه رالم دا یوه بله رو ده او دې ځای کې زه ودرېدم او دا ما هایډ کړه. دا هایډ بټن مې پې وواله هایډ مې کړه هم پې څه فرق نه غورځېږي 1 2 3 4 5 6 7 8 د دې وجې نه موږ دا وایو چې دا ډاینامیک سیر نمبر به تاسو ته هم په دې ذریعه درکوي. او دا به څنګه درکوي چې تاسو سره ډیټا کله ډېره زیات وي په زرګو کې په لکو کې تاسو ته به اسانتیا راځي. بل یو بونس ټپ ته پکې وګورئ که نه دا زه د دې ځای نه واخلم دا ما کلیر کړه. ټیک شو جي. دا فارموله دې ځای کې لګېدلې ده دا فارموله ده دا فنکشن دی دا اپلای شوی دی. کلیر شو. زه چې کله دا نیم ریموو کوم دا ماته 0 راکوي. 0 ولې راکوي؟ وایي دې کې څه نشته دی. ټیک شو. دا ماته 0 راکوي. دا چې زه کله دا بیک سپیس باندې ریموو کوم نو ماته به دا څه راځي 0 به راځي. اوس دلته ګورئ 0 راغی. اوس په دې ځان پوه کې زه ورته یم چې نه ماته دا 0 هم نه منشن کېږي ماته د بلینک منشن کېږي چې کله زه خپل ډیټا انټري کوم نو ماته اټومیټډ چې کوم دی دغه راځي سیریل نمبرز راځي. اوس ورته ګورئ دا 0 به تاسو څنګه ریموو کوئ. سمپل اسان طریقه ده چې د اف فنکشن په ذریعه باندې په اف چې کوم دی دا لوجیکل فنکشنز دی په دې باندې هم ویډیو الریډي اپلوډ شوی ده په MR پاکستان پښتو لرنینګ چینل باندې هغه هم تاسو وګورئ. تاسو په هغې باندې اف فنکشن باندې پوه شئ. دلته اوس ګورئ ښه چې ماته 0 نه شو کېږي ماته بلینک شو کېږي. دا ایکول ساین فارموله بار ته ګورئ. ایکول ساین کې ودرېږئ دلته اف ټایپ کې او اف سره چې کوم دی نو دا اف راغی دا ډبل کلیک شو دې سره بریکټ چې کوم دی دا پرنتسس دا کوز بای ډیفالت اوپننګ پوزیشن کې راغی. دلته اوس مونږ څنګه چل کوو نیم خو مونږ د دې ځای نه ټایپ کوو که نه دا E6 سیل دی که نه دې نه مونږ ټایپ کوو که نه. دلته کې مې سلیکشن واخیسته واخیسته زه ورته وایم چې اف اگر که دا E6 چې کوم دی که نه دا د ایکول شي بلینک په اف فنکشن کې مونږ بلینک څنګه اخلو د شفت سره به زه دا ډبل کوټس واخلم بیا به ډبل کوټس واخلم سپیس به نه ورکوم او بیا کومه دا د بلینک دپاره دی. او بیا اگین دوباره که فرض کا دا خالی وي بلینک وي هم ماته 0 مه شو کوه او که انکیس خالی شي زه به بیا ورکوم د شفت سره
دا ډبل کوټس بیا ډبل کوټس د بلینک لپاره او بیا کوما که چېرې دا E6 خالی وي نو هم 0 مو شو کوو که چېرې په فیوچر کې دا خالی هم شي نو هم 0 مو منشن کوه ادروایز څوک ماته راکړه د اګریګیټ فنکشن دا ریزلټ کلیر شو په دې ځای کې ودرېږئ په دې ځای کې به یو بریکټ تاسو بل کلوز کوئ څنګه به کلوز کوئ یو بریکټ په د اف کلوز کیږي او بل به د اګریګیټ کلوز کیږي اف فنکشن چې تاسو ډیټیل سره وګورئ په دې کې الریډي دا ویډیو اپلوډ پرته ده لاجیکل فنکشنز دي تاسو ته به اسانتیا سره ملو شي خو دلته مونږ صرف اف داسې یوز کړو چې که دا E6 بلینک وي یا بلینک شي دا ډبل کوټ چې تاسو وایي سپیس نه ورکوي دا د بلینک لپاره راځي او دا بریکټ هم سره کلوز کړو او دا انټر کوم نو ماته اوس هغه 0 هم نه منشن کیږي انټر شو اوس هغه 0 هم نشته دی اوکې شو اوس که دلته کې زه نیم ټایپ کوم زه ډیټا خپل شروع کوم نه نو ماته سیریل نمبر شروع کیږي او موږ خبر یاد وساتئ چې دا فنکشنز خو په دې سیلز باندې اپلای شو کنه نو الریډي زه به دا ډریګ کوم چې څومره زه ډریګ کوم زما ډیټا څومره وي په زرګو وي په لکو وي سینکړو کې څومره دا به زه ډریګ کوم نو علاوه پکې دا ماته ریزلټ راکوي یا ماته به سیریل نمبر چې کوم اټومیټیک راکوي ما تقریبا الموست د دې څه پورې ډریګ کړل نو اوس ګورئ ښه چې زه څنګه نیم ټایپ کوم A نمبر ماته راځي سیریل نمبر B یا C اسې سپوز نامې ورکوم که نه نو ته اوس ګوره ښه چې زه کوم ځای پورې دغه ورکوم نو ماته به هغه راځي اټومیټیک به ماته راځي دلته ګوره تاسو خو چې کوم ځای کې زما هغه ډریګینګ ختم شي نو د هغې نه بعد به بیا ماته نه راځي نو د دې ذریعې باندې تاسو دا دې ځای کې تاسو ودرئ که نه یا دې فارموله بار ته وګورئ دلته کې یا F2 کې نو د دې F په ذریعې باندې موږ هغه 0 هم ریموو کړو تاسو په دې باندې پریکټس وکړئ دا ویډیو دوباره هم وګورئ په دې فنکشنز په دې فارموله باندې هم ځان په دې اګریګیټ کې چې کوم دا نور فنکشنز هم دي کوم مهم هغه هم انشاءالله په اپکمینګ نیکسټ ویډیوز کې هغه هم ډسکس کوو امر پاکستان ویژن باندې ځان پوهه کړئ چې زموږ ویژن دا دی چې په ساده پښتو کې تاسو ته موږ هغه انفارمیټیو ویډیوز راوړو چې تاسو ته زده کړه وکړئ اګین آیم ریپیټینګ مای ورډز زده کړه هغه زده کړه ده چې تاسو د نور سره شیر کړئ او هغوی ته هم زده کړه وکړي د لوی الله په امان الله حافظ السلام علیکم